السلام علیکم تر عزتمنو قدرمنو مسلمانانو ورونو امید لرم چې جوړ او روغ به سود صحت جامع مو وطن به حضرت علی رضی الله تعالی عنہ روایت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارکو فرمایي چې دیوه مسلمان پر بل مسلمان باندې ډیر حقوق دي دغه حقوقونه د هیڅ کله خلاصېدای نشي چې درڅو د حقوق ادا کړی نه دي یا د هغه نه معافي اخیستې نه ده یعنی چې ادای کولو دی جن خلاص سلو یا دا کړی نه دي دغه نه معافي وغوښتله په دې باندې هم د خلاصېدای شي یعنی کله د دنه غلطي وشوله هغه غلطي به ورمعافیه دا یو مسلمان پر بل باندې حق لري او دویم دا د پر وشکو باندې به رحمیږي چې وشکو درته تویې او پر ورحمیږي پر دغه انسان باندې ځکه کم څوک چې پر بل چا ونه رحمېدي الله تعالی به پر هغه باندې ونه رحمیږي او بل همیشه به دغه انسان خواخوایي کوي همیشه به دغه انسان سره معاونت او کومک کوي او په خیر کې به کوي په بهترینه طریقه سره به کوي دا شنه چې نن دې خیر ورسره وکړي او بل ورځ پر دغه سړي باندې احسان کوي د احسان معامله به هم ورسره کوي نو کله چې د عذر درته پیش کړي عذر به مني لکه څنګه چې دغه سیلاب صاحب ویډیو په اخره کې به موږ ته ګورو د خیر سره سیلاب صاحب ویډیو ګوري چې دغه زنانې عذر ورته پیش کړي فورا د خیمه ورته راوړه او څو چې معبد کې دغه زنانې دپاره کور هم تیار کړی ته وګورئ چې بیا دا دویم کور ته دی نقل کېږي دی څومره خوشحاله او دغه سیلاب صاحب دپاره څومره دعاګانې کوي ځکه د مور او پلار دعا ډارې قبلیږي د استاد د قبلیږي دغه رقم د مظلوم ده دا مظلومان دي بیچاره هیڅ وس قدرت کار نه کوي لیکن ته پر ورحمیږي کومه دعا چې درته وکړه هغه د الله تعالی په دربار کې قبلیږي نو کله چې مظلوم عاجزه بیچاره ناتوانه ستا دپاره کومه دعا وکړه بیا به څنګه ناکامه شي په دنیا او آخرت کې یعنی په دنیا کې به هم د کامیابۍ سره مخامخ یې او په آخرت کې به هم د کامیابۍ سره مخامخ داسې نه دی لکه دا بعضې مشران چې یو سل شپېته ګاټان په ده باندې پسې وي دا خو څه کوي چې دی به ستا سره معاونت او کومک کوي دغه ملاقات کول هم ډېر سخت دي او ډېر ګران دي او ډېر مشکل دي دا نیکوکاران نه دي نیکوکاره دغه سیلاب صاحب دی ته وګوره چې په خپل لاس باندې هغه خیمه دروي او په خپله لګیاو دی کار کوي او خدمت کوي دغه واقع د خلکو خدمت کوونکی دی دا واقع د خلکو خادم دی اوس ترې راسې د سیلاب صاحب ویډیو وګورو چې دی په دې کې څنګه خدمت کوي د انسانانو سړی چې زموږ سره کومک وکړي زموږ سره مرسته وکړي الله دې د دې دنیا په د یمن په تعالی کې ور واچوي خالق تعالی دې د دې دنیا جنتونه ورځي چې زموږ سره اسلام کومک کوي ویني خدای دې دې خدای دې کانو کې نه تبارک الله موقات چې سات باران شغه شغه مګره ته دا د لوی ګرم پر مومنان باندې دا بس باران وره را باندې دا زورکان باندې په دغه ډول کې پراته دي میاشتې زر افغانۍ کې ورکو په دا رقم د کوچنیانو موقعات